ادينا بعد یو سوال خور کړی دی چې زما دو بچی دی او غواړي دا چې الله ولې دریم بچی ورکی خاون هم دغه غواړي چې الله یو موږ له دریم بچی راکړي. مسئله دا دی چې د دې خواخي مور د هلک مور او د دې خواخي هغه په دې خبره باندې نه ده راضي او وایي چې نه نور بچی به نه راوړي، نو په دې ټیم کې به د خواخي خبره منلی کېږي او که نه. دا مسئله ګورې د دې خور چې کوم تپوس کړی دا ګورې ډېرو کورونو کې شته چې خواخي په دې هم پابندي لګوي، دیسې به کوي او دیسې به نه کوي او چې غوښتلي کله غوښتو لاړې شي نو وایي دا دې راشي او بس دا به زموږ په سر باندې وي او دا به زموږ ای او خپل اختیار یې دی او خپل واک به یي او خپل دغه یې دی او موږ به یې داسې وګرځېسې ساتو لکه خوږ لاس. او چې څنګه راواده شي او د دې د دې زوی سره میلاو شي بس دا به د دوی لویه دښمنه شي. هغه څوک الله بیا د دې نه ساتلي دي چې الله پرې رحم کړی دی او هغه لږ دي، په دې به خفه کېږي نو هغه څه دي هغه لږ دي که ډېر دي لږ دي. او کله سړی تعجب کې پرېوځي ښه دینداره مور پلار هم په دې کې واقع شي. او ګوره یو خبره ته وکړم، په دې کې به ګزاره کوي د مور پلار سره، یعنی مور پلار باندې به بدګماني نه کوي، زر د هغې وجه باندې کوي ولې به ګزاره کوي. دی ګوره ته د دغه پلار بچی د هغه نه پیدا یې او د دغه مور نه ته پیدا یې، هغوی د سره تکلیفونه تیر کړي دي، ته دومره رالوی کړی چې هغه احساناتو بدله که ستا د نوح علیه السلام امره عمر شي که نه، او د سهر نه ماښام پورې ولې د خپې ښکلی په دې خپو کې ورته پروت دي ته هغه احساناتو بدله نشي ورکول. د دې نه څوک انکار کولی شي؟ ها نشي. کور ته یو نوی جنۍ راله، دا هلک اوس د هغې سره لکه کمره کې ناسي او وخت تېري، فطرتي خبره ده د مور پلار له غیرت ورځي چې دا زموږ بچی و، یعنې ته وګوره دی اوس دسې تللی هلته ناست، دا فطرتي خبره ده. زه برته ګورې یو بل مثال درکوم چې خبره ښه واضح شي. لکه اوس زموږ یو ملګری ډېر یعنی پوخ ملګری سړی ورته نږدې زړه ته نږدې ملګری وي، ته یو مجلس ته ورغلې دا ملګری ستا دا ناست چې ته په ډېر ناز کې او ته وایې چې دا زما زړه ته نږدې ملګری ده او زموږ ملګرتیا د لسو پنځه لسو کالونه او موږ په یو بل ځان قربانو او تا د دې لپاره ډېر څه کړي دي. دې مجلس ته بل دریم کس راغی، دریم دا ستا دا ملګری د هغه سره ناست یو سنګ او خاندې رکه او تا ته نه ګوري، ستا زړه کې خفګان نه راځي چې دا زموږ ملګری او ته وګوره دی څنګه اوس. حالانکه څه دومره غټه کیسه نه ده خو ملګری دی، نو مور پلار خو انسانان دي او د دې بچي سره محبت دی مینه ده، نو دوی ته داسې یعنې دا بچی چې کله د دې ښځې سره میلاویږي راملاویږي او کمرې ته ځي راځي دوی ته داسې محسوسیږي لکه چې دی موږ پرېږدي. دې خبره کې به د مور پلار سره ګزاره کوي. او دا دور کېدی شي دلته چې ناسې په تاسو کې بچا راغلی کېدی شي په اورېدونکو کې په لیدونکو کې بچا راغلی، او چې بچا نه راغلی په هغه ټولو به راشي. دا ما وتامینو زموږ دا بچي چې کله رالوی شو که نه، او دوی ودونه وکړو او دوی به خپل بچي و چتۍ لګي او ښځې سره ګپ شپ لګي او موږ یو ګوټ ته نه شو، لازم به زموږ په زړه کې دا راځي چې وګوره په ده باندې ما څومره یعنې ما پې سخته تېره کړې وم. او چې ښه بچی موږ دا نه وایو چې بچي ته چې د ښځو د بچو نه اخوا شو، نو چې بیا بېدینه یي او د مور پلار سره ښه نه کوي د مور پلار یو ګوټ کې ځان له ناسي اکثر به بورچی خانه کې اوسي او دا هلک دې کمرې ته ځي راځي او دا بچي ځان سره وباسي را وباسي دا مور پلار به نه که پکې انسانان نه دي څه حق له دې ورکوي که نه ورکوي؟ نه ورکوي بل حق په دې به دې ګیله وشي نه ده په کار کې. خو موږ دا نه زه ګورې مور پلار ته دا نه وایم چې تاسو یعنی شروع وکړي او چې سم په زړه کې راځي هغه وایي، خو تاسو ته مې یو خبره بیان کړه چې تاسو بیم ځان پوه کې ګوره دا مور پلار ولې د واده نه بعد د بچي سره داسې قسم معامله کوي، نو د هغې یوه معقول وجه شتي. هغه معقول وجه هغه دا دی چې یعنی دوی کې هغه غیرت راځي فطرتي چې بچی زموږ دی او اوس دغه پردي جنۍ نه تاویږي را تاویږي، نو په دې کې به د مور پلار سره لږه ګزاره کوو او دا عذر بوله منو ځکه چې دا حالات ګورې په ما و تام را روان دي. یعنې دا موږ زه دا نه وایم چې په ما و تا را روان دي زموږ بچي به بېدینه یي،
نن چې سم دینداري سم دیندار او سحر ما خام چې د کور نو زیمر له تندې خولې چې راځم تندې خولې یعنی دومره خپ بچي چې دیم بیا دې خلی سره ګرځي را ګرځي او دې بچو سره بیا هم زړه یعنی پلار دې مور دې چې وګورئ یعنی دې کس واوړې دوه هغه طرف ته هغه یې را خوي سره کې کړ نو په دې سي ټیم کې به مور پلار سره گزاره کوي مور پلار سره وسه کوي گزاره کوي خو هغه بس دې سي خبري شروع کی چې هغه د گزارې نه یعنی واوړې د بس مور پلار ډیر جهالت راوړي چې په کې به د سره سره د گزارې سره گنجایش ته پیدا کی دلته دا مسله چې یو زنانه د غواړي چې زما دې بچی وشي خاوند هم د غواړي چې بچی دې وشي خواښې وایي چې بچی دې نه کیږي نو مسله ول دا یاده کوي چې شریعت اسلامي ترغیب دې کې ورکړی دی چې داسې زنانه سره واده وکړه امام ابو داود دا حدیث راوړی دی رسول الله سلم وایي د داسې زنانه سره واده وکړه چې مینه ناکی او بچی ډېر راوړي وجې درې چې کله بچی ډیر شي دې سره امت ډیریږي چې امت ډیر شي دې سره د امت عزت او قدر او احترام ډیریږي ته ځان له خبرې موږ په نورو ځایونو کې کړي دي خو دې کې په دې زنانه باندې د مور د دې خوا کې د خبره منل لازم نه دي او نه په دې زو باندې د مور خبره منل لازم دي نه د دو خبرو د لاسه یوه ځکه چې دې کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرې خلاف ورزي ده یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې زنانه سره واده وکړي چې مینه نه کوي بچی راوړي او دا ته وایي بچی مه راوړه دویمه ده چې دا بچی راوړه نه راوړه دا د ښځې او د خاوند په منځ کې مشترک حق دی مشترک حق دی په دې کې د درېمګړي څه کار نشته یعنی چې ښځه او خاوند غواړي چې بچی راوړي درېمګړی څوک دی چې دوی ته وایي چې بچی مه راوړي مسله د دوی ده نو ځکه دې ټیم کې که دا لږ د مور خبره نه مني نو دې کې څه ګناه نشته او دغه شان د خواښې خبره که نه مني نو په اینګور باندې ګناه نشته خو یو خبره ورسره دا یاده کوي ګورئ چې دا هلک به خپلې مور ته او د اینګور به خپلې خواښې ته خبره په طریقه باندې کوي یعنی که نه یې منیم خو په حکمت په ادب په چوکاټ کې دننه به هغه پوه کوي زمونږ ضرورت دی بچی ته موږ غواړو چې بچی وشي او کې دا فایده ده او کې دا فایده په طریقه په حکمت ځکه چې کله مشران خپل جهالت مضبوط راونیسي نو د مشرانو سره څه کوي او د افسوس خبره دا ده د افسوس چې یو نیم راشي وایي مړه نو وایي سړی ورته اخر څه ووایي خپل جهالت یې راټینګ کړی دې کس ته ده وایي ستا بچي شتي وایي او ستا د بچي کله ناکله تا څومره تنګ کړي یعنې خپل جهالت یې راغستې او په هر پیر له ورته ته خاندې ته ورسره ګزاره کړي او دا یعنی دا ستا نه پیدای ته دې نه پیدا نو چې ته د چا نه پیدای هغوی د دې لایق نه دي چې ګزاره دې ورسره وشي دا جهالت ما ورته هم کړی دی یو عمر کې موږ هم ګورې دا مور پلار سم تنګ کړي دي هغوی راته وایي مه کوه موږ کړي دي هغوی راته وایي وکړه موږ نه دي کړي د یوې خبرې موږ سل پیرې ته پوسونه کړي دي کور کې م لوښي مات کړي سامانونه م راچولي دي مور پلار له م زړه ګړوبی کړی دی هغوی موږ سره ګزاره کړې دی دا زموږ بچی دي نو اوس چې هغوی بوډاګان شو کمزوري شو ما ته سره ګزاره نه شو کولی لازم به ګزاره کوو ځکه چې کله سړی عمر ډیر شي نو د ځنه م څه جوړ شي ماشوم په شان شي بلکه ماشوم تی خی ماشوم تی خسنگی چی پا ماشوم باید دیر خلق زر سیزی را سیزی ایس پا لاره که ماشوم روانی که نا سو کسر ار سڑه ورمند وی چی روی نیسی روی نو لگه و دیسی بلا چی ماشوم پا ترقی ده ماشوم پا سده پا ترقی ده بلا چی ماشوم که رو لیدوم بیا پاسی روان شی زیت نخوگی دست پینگیر داگه نم کم زوریش او دا بوډۍ داګه نه هم کمزوري شي که رولیدو الله دې نه کړي چې رولیدو لازم یو هډوکی ماتېږي چې مات شي بیا ټول عمر له په کټ کې پروت دی په ترقۍ کې نه دی په کچره روان دی ماشوم خو په ترقۍ کې دی نو د دوی خیال زه یم چې د دوی قدر او د دوی لحاظ هغه د دې ماشوم نه هم زیات کول پکار دي که نه زما دا خبرې غلطې دي